بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکی هیلی او احترامات ملګرو امید دی چې روغ جوړ به یې د صحت جامې به مو پر تن وي ملګرو نن د کاین ماسټر په دې کلاس کې به مونږه د آډیو آپشن چې دا به ډیټیل سره زده کړو چې تاسو به په خپل ویډیو کې آډیو څنګه ایډ کوئ آډیو به خپله څنګه په کاین ماسټر کې ایډ کوئ کاین ماسټر ته به راوړئ د دې آډیو آپشن نه به نن به ډیټیل سره مونږ دا زده کړو تاسو به راشئ په آډیو آپشن باندې به کلیک کړئ قلم چې تاسو په آډیو آپشن باندې کلیک کړو دلته ګس اړخ ته چې دې سره د آډیو سره بل هاشي آپشن راغستل نو مختلف ځایونه تاسو آډیو راغستی شئ لکه میوزیک باندې تاسو کلیک کړئ نو دلته به ستاسو سره تیان میوزیک د دې کاین ماسټر د سټور نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ د دې ځای نه او دلته ایډ کولی شئ نو ما خو ډاونلوډ کړی نه دی که ورځ کې تاسو ډاونلوډ کولی د دې میوزیک نه تاسو ایډ کولی شئ دغه شان د ایس ایفیکټ سو د ساوند ایفیکټ بي تاسو په ویډیو کې خپلې ساوند ایفیکټ یا هغه مختلف ساوند ایفیکټ په تاسو لیدلی وي هغه تاسو دلته د دې ځای نه ډاونلوډ کولی شئ خپل ویډیو کې ایډ کولی شئ دغه شان د ریکارډ تاسو په دې کاین ماسټر کې آډیو ریکارډ کړی وي او هغه به دلته ستاسو سره په فولډر کې پرته وي نو هغه تاسو د دې ځای نه ایډ کولی شئ نو مثال ده په دې ځای باندې کلیک کړم زما سره یو آډیو ده دلته به تاسو دا پلی کوئ چې آیا دغه آډیو ده که نه ده کله چې تاسو واورېدل نو بیا به د دې ځای نه به د پلس نشان باندې کلیک کړئ دا به زمونږ سره دغلته ایډ شو خو زه دا اوس نه ایډ کول غواړم نو زه بیا دې سونګ ته راشم په دې سونګ کې به تاسو خپل موبایل کې سیو کړي وي مختلف ځایونه ډاونلوډ کړي به هم وي مختلف بیکګراؤنډ میوزیک به ستاسو سره پراته وي هغه تاسو د دې ځای نه کتلی شئ لکه مثال زه دلته زه یو آډیو چې دی هغه ایډ کول غواړم لکه زه دا آډیو چې ده فرض کړه ما ته دې ویډیو کې پکار ده او زه په دې آډیو باندې کلیک کړم او د پلس نشان به کلیک کړم نو چې کله زه د پلس نشان کلیک کړم زما سره آډیو چې ده زما په هغې ویډیو کې دلته ایډ شو خاجي په دې باندې چې ما کلیک کړی وي نو دې ښي اړخ ته کوم دی څومره آپشن دي دا د آډیو سره مطابق ما ته راغستی دي خو دلته زه ځم په دې آډیو کې دلته نور آپشن دي په ښکته البم به وي ستاسو سره آرټسټ به وي جینرز به وي پولډرز به وي ستاسو سره مختلف په هغې پولډر کې به تاسو د دې ځای نه لکه مختلف دا زما سره دلته پولډرز راواخستل د هغې سره ریلیټ چې دلته آډیو دي هغه یې راواخستل نو د دې ځای نه دا تاسو په ډیټیل سره د خپل موبایل نه چې دی کم ځای کم ستاسو سره آډیو پرته وي په موبایل کې په میموری کې تاسو د دې ځای نه راغستی شي حاجي اوس راځو زموږ سره په کاین ماسټر کې دننه نور د آډیو سره مطالق چې ډېر ښي اړخ ته کم آپشن دي دا به اوس مونږ په ډیټیل سره زده کړو نو تاسو به داسې وکړئ چې په آډیو تاسو نه وي کلیک کړی نو په آډیو به دلته کلیک کړئ په آډیو کې لومړی آپشن دلته راخلي ریپلیس آپشن فرض که تا دا آډیو غلط راغستی وي د دې په ځای باندې ته بله آډیو ریپلیس کول غواړي مطلب د دې په ځای بله آډیو راغستل غواړي نو په دې ریپلیس آپشن به کلیک کړي او بیا به هغې سکرین ته لاړ شو چې د کوم ځای نه ته آډیو ایډ کړئ نو په هغې آډیو باندې به ته کلیک کړي لکه مثال دلته په دې ریپلیس آپشن باندې به ته کلیک کړي نو چې کله په ریپلیس آپشن باندې ته کلیک کړي نو دا به ستا سره ریپلیس شي بل دویم آپشن زمونږ سره راځي مکسر آپشن دا به مونږ په ډیټیل سره ویو د دې ځای نه چې په مکسر باندې تاسو کلیک کړئ نو په مکسر کې تاسو دې آډیو له چې دی ساری دې آډیو له تاسو والیوم د دې ځای نه سیوا کولی شئ لکه ما دې له 184 ته ورسو دا آډیو زه پلی کوم وسو د دې والیوم به زما بسم الله الرحمن الرحیم به زما سره د قشنتی هي شوي بیا زه لاړ شم په دې آډیو کلیک کړم او مکسر ته راشم او دا والیوم له مکمل را کم کړم او بیا زه آډیو پلی کړم بس دې آډیو دا والیوم چې دی دا به د دې ځای نه د قشنتی کم شي نو د قشنتی د دې ځای نه د آډیو هغه والیوم چې دی هغه سیوا کولی او کمولی شي بل زمون سره راځي دلته آټو والیوم تاسو چې به دې کلیک کړئ دا به زمون سره پیټ شي زمون سره د دې مطلب دلته لیفټ او رایټ مطلب دا چې دا لیفټ ته زه بوزم نو په دې آډیو کې به داسې ایډیټنګ راشي تاسو اوس وګورئ بسم الله الرحمن الرحیم حاجي او بل زمون سره په دې کې آپشن دی رایټ او رایټ ته چې زه راولم او بیا آډیو پلی کوم د دې ځای نه بسم الله په دې کې داسې قسمه چینجز رال بل زمون سره دی واپس زه لیپ تراوړم
پچ دی، پچ مطلب د دې زګینه د اډیو هغه واسطه سو غټوي د دې زګینه نو پلس ته به راغلی. بیا به زه پلی کوم تاسو سره ډیمو د پاره. په دې اډیو کې داسې چینجز رالو، بل پکې زمونږ سره دی چې پچ ور لزم ماینس ته راولم او بیا یې پلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. نو د دې زګینه په اډیو کې دغه قسمه چینجز راځي، دا د کوم ځای نه؟ د دې مکسر آپشن نه. نو د مکسر آپشن نه تاسو دا اډیو چې ده دا تاسو ایډیټ کولی شئ. خاجی بل پکې زموږ سره راځي ای کیو آپشن. ای کیو آپشن داسې شی دی، په دې باندې تاسو کلیک کړئ. چې کله کلیک کړئ نو مطلب تاسو به لیدلی وي په ویډیو کې به هم افیکټ لیدلی وي، که د ریډیو په قسم کې آواز راځي یا مختلف قسمونو کې آواز راځي، هغه تاسو د دې ځګي نه پې دا افیکټ اپلای کولی شئ. لاندې چې تاسو څومره هم راځئ نو دومره آوازونه زموږ سره چې دي د هغې هغه افیکټ چې دي هغه تاسو ته درکړي دي. لکه ای ایم ریډیو باندې زه کلیک کړم، دا به داسې قسمه غونډه کې افیکټ دی اډیو ته ایډ کې. بیس بوسټر زه کلیک کړم نو دا به داسې قسمه غونډه کې افیکټ کې. دا ټوټل بي تاسو په ډیټیل سره اپلای کولی شئ. بل زموږ سره آپشن دی زموږ سره والیوم انویلوپ. والیوم انویلوپ دا دی چې په بعضې ځای کې تاسو د دې والیوم چې دی هغه کمول غواړئ او په بعضې ځای کې سیوا کول غواړئ، نو هغه تاسو د دې ځګي نه کولی شئ. لکه مثال ما د دې ځګي نه دیتا دلته زه رالم او دا مې 200 ته ورسو، نو د دې والیوم سیوا شو. بیا لږ غوندې کې آډیو مې مخکې راوسته او دلته مې د دې ځګي نه د والیوم ورله مکمل کم کړو. دغه شانې لږ زه مخکې لاړم، بیا مې ورله والیوم سیوا کړو. اوس زه آډیو پلی کوم، تاسو به ډیمو وګوره. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، نیکی هیلی او احترامات مې منئ ملګري. نو په دې آډیو کې داسې قسمه چینج ستاسو د انویلوف والیوم نه کولی شئ. بل زموږ سره په دې کې ریور آپشن راځي، که برس که تاسو خپل آډیو ته ایکو یا مختلف قسمه افیکټ ایډ کول غواړئ، هغه د ریور آپشن نه تاسو ایډ کولی شئ. په ریور باندې تاسو کلیک کړئ. لکه مثال زه وته دا باتروم دا ایډ کړم، داسې قسمه افیکټ ورته ایډ شي. چرچ ورته زه ایډ کړم او په دې بسم الله داسې ایکو وال ایپیک ریډ شي. کنسرن حال ایکو روم ما کلیک کړو، داسې قسمه ایپیک ریډ شو. دا تاسو د ریورب نه کولی شئ. په ریورب چې دی زموږ سره داسې قسمه ایپیک تاسو ایډ کولی شئ د دې ریورب نه. وایس چینجر تاسو د خپلې آډیو له او دا دغه چینج کوئ وایس نو د دې ځګي نه کولی شئ. مختلف تاسو درکړي دي، لکه زه دلته فار اگزامپل زه په کټ باندې کلیک کړم نو کټ دا به داسې قسمه آواز زموږ سره چینج کړي. بیا زه دلته په دې مین باندې کلیک کړم، دا به داسې قسمه آواز زموږ سره چینج کړي. نو د دې ځګي نه تاسو په دې وومین باندې زه کلیک کړم، تاسو د دې ځګي نه د دې آډیو دا وایس چې دی داسې چینج کولی شئ. بسم الله. نو تاسو د دې وایس چینجر آپشن نه په اسانه سره د خپل آډیو هغه وایس چې دی هغه چینج کولی شئ. بل به زه راشم دا وایس چینجر مونږ وکړو لوپس. لوپس مطلب دا دی چې آډیو کله ختم شي نو واپس به دا شروع کړي. یو لوپس به دغه یو چکر به د دې شروع وي. دغه شانې لوپس این نو لوپس این مطلب آډیو به په آخره کې ختمیږي نه، تر آخره پورې به یو شانې چلیږي. دغه شانې دا ډکینګ مطلب دا دی چې دا به بیکګراوند غونډه کې راشي. او دلته ټریم آپشن مطلب دا دی چې تاسو د خپل آډیو کټ کوئ رایټ طرف ته لیفټ طرف ته، یا یې په دوه ځایه تقسیموئ، نو دا آډیو تاسو د دې ځګي نه داسې کولی شئ. دا زموږ سره ټریم آپشن دا تاسو کولی شئ. موږ په تیر شوي کلاس سکیم په ډیټیل سره کړي دي. بل زموږ سره انفارمیشن، نو دا خو د دې آډیو سره ریلیټډ انفارمیشن وایي. نو دا ټوټل وو زموږ سره د آډیو سره ریلیټډ چې څومره آپشن وو په کاین ماسټر کې هغه مونږه په ډیټیل سره ووي. نو امید دی چې تاسو دا زده کړي وي او پوه شوي یې پې. نو په نیکسټ کلاس کې بیا نور مونږ کاین ماسټر کې چې څومره آپشن مونږ ته پاتې دي هغه به انشاءالله مونږ کوو. د نیکسټ کلاس پورې ماته اجازه راکړئ چېرته چې مې خاده باد بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.